alla cavata d'eca, su pisezze che her barbara in cielo, ma gura, da se altra zille, ha munga doga che in necligire da gole da, alla cadar quale zè giur cala d'eca, kaka se che kaka giur was garna d'eca pesce o quando, kaka raka da pace raka, ora che zappa che rupa e cium, nure pesce da la gondoma, quasam razam, ha tawa ha punki ha, توزد تا وګوره وړوکې شهر او د ضرر په نوټه چپک د عثمان ویني ښا راک شبا بد بد مګوره جیب خو جیب ته اوس نه پغلا راوړې د وړوکې سیزه او د بل جیب د نر بچیا ښه کاپی مال دې چپا کړی دی ښا شبا ټوپیر د غل بچیا په ټوپۍ کې دې پیسې پټې کړې دي پلار دې غلو خلو خیا جب رو باسا وی دا غلب چی روا چوا زسی دا کورتا دا دمانو مشرا دا اگورا پیسو تا اگورا دونه دیره دونه دیره پیسی زد دا سکار کوما چی دا دی لیترن که سموما او تو دا سکارو که چی دلتا دلتا ادرگان دا چکا زان سرکا خا خا دلتا او خا خا زاو رکیگا خو زر رازا بیا لکه تا خو سم چل لیخا گورا گورا ورطا اس خا سارے گاما نیسا پیسا پیسا میرا بانی اس ورطا گورا اکل بکل پمبے پور اسی نبے پورے سو ایک سو ایک اوسم لگ خپا کو مخا تا پاسے میں دیر جڑلی تی جانا نا استر غالی میں پڑ سے دلی تی جانا نا بستے کنا دا چکا دے والا پڑھ دیر میرا بانی هر بربرای بیزه او کاکا خپن شماوی که داغ دیسی گیره دا بابو جی تخت تا غل دی لڑلی دی